بسم الله الرحمن الرحیم راځو مایکروسافټ ایکسل ته په تیر در سکي مونږ په مایکروسافټ ایکسل کې تقریبا فایل ټاب کې انفو کې پروټیکټ وربو کې دغه درې کمانډ لستو اولويس اوپن ريد اونلي انکرپټډ پاسورډ پروټیکټ کرن شیټ دا مونږ لستو نو نن دغه نه لاندې پبل کمانډ باندې چې پنوم دو پروټیکټ ور بوکس سټراکچر دې پدې باندې خبرې کو زه دلته اعظم ګوري یو ټیبل جوړوم دلت دلته د اعظم دې شیت زیتوم لیکم چې ایمپلای نیم بیا لیکم چې پوسټ بیا لیکم سلری بیا لیکم ایڈوانس او بیا لیکم بیلانس دا مزان سره دسلو ټیبل جوړ کده مینو ون نو تور کړو دیز کې سمه نوم لیکو زه دا د مثال په تور موږ سره ټول ډرایوران دي د دې ټول سلري تقریبا 10000 روپې ده اډوانس دی باز او هغه ست دی باز نه دی هغه ست دی 10000 روپې اډوانس هغه ست دی بیلانس معلومول لپاره د سلرین داسه منفیتونه او دا فارموله لاندې ته بخ کوم داسي نو دا ماسره ساده ټیبل شو صحیح و دوی ته موږ سيو خستګونه بارډل هم دی ځنه ورکو دا غوري دزنه بارډر ته ورکو دا انوان می سنټر تمرا ساده صف کو مز راغلن فایل ته او دلتا م 7 انتخاب کوړه او براوس براوس لاله ما داګومنٹ به انتخاب کو دلته د امپلای امپلایز ریکارد پنامو بنیا امپلایز ریکارد پنامو می داسکو ریکارد پنامو می داسې وسګوره دا غنلاندې دا کمانډ شې دی په تیر د 10 کس تاسو په دې مونږ په دې خبرې وکړې چې څنګه دې شېټ کې مونږ دې کل بندو کچيري ته غواړې د ور بوک سټراکچر بنکي دا په دې معنا ګوري ز کچيري وغاړم دا شېټ رائټ کلک کوم ډیلیټ کوم ډیلیټ کی کنه ډیلیټ کی ډیلیټ کی کنه نو کچيري او کڅوغړې د فایل کې دا شېټ زمو ډیلیټ کینو غړې په اسنۍ سره کولې شې دا ډیلیټ نوک چیرته غواړي چې دا کارونه شي پدې وربوک د خسته نورابه شي چیرته فایل فایل د شراغله انفوت انفوت د شراغله پروټیکټ وربوک يدلته په دا کمانډ انتخاب کې پروټیکټ وربوک سټراکچر داسې انتخاب کو تا نه پاسور غواړي پاسورم آپشنل د ضرورتم چې پاسورډ تور کوم پاسورډ متور کو ایکسکل میشن مارک 8 هاش او درې دو یو دا پاسورډ متور کو نومره پښتنه کي ضرورت سب بندول غاړي سټراکچر بندول غاړي ک وينډو ک سټراکچر د انتخاب کو دا شیت زمونږه ډیلېټ کیږي نه او ک وينډو د انتخاب پر وينډو کې به دغه وينډو کلوز کیږي نو سودا مکمل ور بو کلوز کی کنه خو بیا وينډو نه دی د کنټرول دبليو چ کلیکوم دا یعنی مینیمایز کوله ماکسیمایز کوله کلوز کوله ځین شمزور تم چې د سټراکچر صحیح ده اوکي مې کلیک اوکي مې چ کلک بیا پاسورډ او تور کوم پاسورډم فوني پاسورډ ور تور کې وسوګری دا فایل ماسيف کو د مکلوسکو اوس کچیر دا فایل دوبره سو خلاصې الانه اکسل پروګرام ته او دا غن رستم دغه فایل ته خلاصې ولای وو خلاصې کې خلاص شو مشکل نشته دی خو کچیر یا سو قستنیا مثلا ساهو دا شیت ډلیټ کی رایت کلیک باندې کلیک كيلته البته ډلیټ کی شیت نه ډلیټ کی صحیح دا ډېر مهم آپشن دی ګور شیت نه ډلیټ کی نه رینیم کیږي نه ډلیټ کیږي نه موف کیږي نه کاپ کیږي تر سو پرچ ته بهر ته دای اجازه ورنکی دي کاستا نو ځکه کوم رازم کچیر غواړی د دې حالت نو باسي رازي فایل تبیا فایل ته شراغله انفو ترازه دلته شراغله پروټیکټ او موک ترازه دلته وګوره پروټیکټ مور بوک سټراکچر دي دې باندې کلیک وکړه پاسورډ ته ورکړه اما زوړ پاسورډ دي چې شې دوه تر کړو کلیک وکړه اوس ګوره دا شیت کڅوغه غواړي رائټ کلیک وکړي په دې باندې ډلیټ کی صحیح شو نو زه دا سیف کومه کومه ته وای چې دا ډیلیټ کیبل شیټ خوزان ته جوړ کچلی کلب کیږي په بل شیټ ما جوړ کوس دا ګوره او دې رائټ کلیک وکړه ډیلیټ وای ډیلیټ سره ډیلیټ نشو یو شته متوجه اوسه چې کله ته دا شیټ ډیلیټ کړ بیا بیر تاغه نه راولل کیږي خبردارغه ختم شو بل د نرسته بل کمانډ چې مونږ سره دی په فایل کې په انفو کې دغه نه لاندې مونږ سره لکلي ریسټریکټ اکسس او دا ارت ډیجیټل سګنیچر شي دی دا ایکسټرنل ډیوایسونه ته وسایل ته ضرورت لري مثلا ریسټریګټ اکسس وګورې یو سیستم د پونم د رائټ منیجمنت سرور دا په اساس پینکار کیږي ته یو یوزر تکسس ورکې د تغیرات راوستلو د کاپی کولو د پرینټ کولو یا یو تنور کې دادی ته پر استعمال کې دا سیستم په فایلن پیکسل کې کارنه کوي او په دې شکل باندې اټ ډیجیټل سگنیچر کشیر غواړي ته خپل وربو کې ډیجیټل امضاء اٹکی صحیح ده دا هم چې د کچیر ته کلګو کې کورل ته موږ ته یو میسج راکې ماتوي کچیر ته غواړي د سیستم نه استفاده وکي نو گیټ ا ډیجیټل ائیډي تو گیټ ا ډیجیټل ائیډي تو ساين ان تو ساين ا مایکروسافټ افیس ڈاکومنٹ یو نیډ ا ډیجیټل ائیډي ود یو لايك تو گیټ ون فروم مایکروسافټ پارټنر نو باندې کلیک کوو ته زمو نه ډیجیټل ائیډی استعمالو بنوم نو ما شړټنه اخلم صحیح شوه نو اغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی په د کې لیکل دي مارکزا فاینل مارکزا فاینل سره کار کوي ګورځم یو بل فایل خلاصوم په تلانمه په مثال په توګه سره دغه لیست یې ګورم امپلای لیست په نوم باندې یو فایل د امله خلاص صحیح شوه دا مثلا یو فایل دی اوس دا فایل ته جوړ کو دې کسانل نظر کار ختم شو نو ته غواړې کمپیوټر ته وایي چې ورور دا فائنل شوه د دې کې د نور څه تغییرات نه راوړي سیدا ډیر فایل نه دی تاسو سره شپودنه فایل نه دی نو ته په ترتیب سره یو کار کوي هغه ختمه بي مرکزه فائنل ورته چې دا کار ختم شو دی بیا بل فایل همدا سی یا یې ریډ کې یا یې متالیکې یا یې غلطی ني سي نو چې کلر کار تمام شون ته په کمپیوټر ته وایي چې دا فایل فائنل شوه د دې نور کار نه دی پاتې نوخه کمپیوټر به چې تکلغه فایل سو خلاصې اغه توې چې دا فایل مرکزه فاینل دي چې تغیرات راوستل نه شي نو څنګه ګوراس داس کار څنګه کېږي رازم فایل دا انفوتراغلمه او دلته پروتیکټ ور بوک تراغلمه او ټول چې دا مرکزه فاینل کورره د دې مرکزه فاینل معنی چې ګوره لټ ريډرز نو د ڈاکومنت از فاینل دا اجازه ورکې لستنګ کو تاسو چې دا فایل خلاصې چ پوسی پدې باندې چې دا فایل فاینل شوه د دې کې نوو تغییرات نو وصول ته ضرورت نشته. ګور پدې باندې کلیک کو او اوکی می کلیک کو. اوکی می چې کلیک کو اوکی می کلیک کوره دا می کلوز کړه فایل. چې کلوز می کړه اوس چې دواره کل اکسل خلاصو ما. ګور اکسل پروگرام می خلاص کو. راغله ما غا فایل ز خلاصو ما ایمپلای لیست تو کنه پدې چې کړې کوم نو دلته وګور ماته یو میسج راکی مارک از فاینل. ان اذرر هاز مارک دس ورک از ا فاینل تو دیسکاراج ایډیټینګ. وې کوم لیکوال یا اتر شری دا مرکز فائنل کړي په دې خاطر چې خلک د دې ضرورت نه کې په دې کې تغییرات راوړي یو معلوماتیا کی نو ارکاسم پیږي چې واقعاً خ دې کار ختم شو دی چې نو تغییرات راوړم ځکه زمونږ مشر یا بل پارټنر یا بل همکار تغییرات راوسیل د کار ختم دی که احيان کمزې کې ستاپه نظر باندې اشتباه وکي مشکله واړ چې بیرته په کې تغییرات راوړي ایډیټ وکي نو دلته ګوره او کمانډ ایوین سر فنوم د ایډیټ هانی وي بار سر زغوارم دې کې څه تغییرات راوړم په دې کلیک کړه افایل ته تخلاص شو که تکول شي په دې کې وسه تغيرات راوړي پوه شي په با خبر باندې نو د سوشل کوم دائمم سیف کو نو دا مون سره تشې په فایل انفو کې مارک از ا فاینل بل دین الله نه بل شي نشته مون سره بل مون سره ګوره یو کمانډ پونوم د چیک فور ایشو ایشو مشکل تل کی کوارته دخپل لا ورګوک نه دي د مشكلات په خاطر چک کیچې دي کې کوم مشكلات خونې شته نو دي کې ك... اوولین کمانډ چې موږ سره لیکل انسپیکټ ڈاکومنٹ انسپیکټ ڈاکومنٹ سره کار کوي ګور چې کله ته پریوان کله ګو کې دګی ډیر آپشن دی خو غواړي چې د خپل ڈاکومنٹ ارزیا بي کې انسپیکټ کې چې په دې کې مثلا دغه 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 شاینه شته چې کومېټ ورکړې کم دی ورکړې صحیح ده چاپ دې کې ډاکومنت پراپرټیز پرسنل انفارمیشن استعمال کړای کنه د پرایوټ ټیبل لري کنه د پرایوټ چارټ لري مخروضه کې استعمال شوه کېږي نو دا کار مونږ د چیش په واسطه بن کول شو انسپیکټ ډاکومنت پراپرټیز ګوري اوزلاند سکومې دا فایل خوم از سیو کړ چې کته کله یو فایل سیو کیږي بعضي معلومات د فایل سره خپل راځي مثلا د فایل سایز سمره ده چاپ نامه سیو شوه کوم تاریخ سیف شولای دي چا سیف کړه کم یوزر سیف کړي بعض نور معلومات تخپل ورکې مثلا د ټایټل ما ورک ټایټل ما چی ورک زلي کوم چی امپلایز سیوه سېلري ریکارد دا مې ونو مرتبه ټایټل ټاکس تو ورکې نو ورکوم کټګوري ورکې او تم بالکل فاینانس متولي کو دا مې مرتبه کو او په دې شکل باندې نور معلومات چې دي مثلا کاغذ ورکې او ولښ کنه دا مې سیف کو سیف وکې کنه نو اوس کچی ته غواړې ځان پوي کې چی دا فایل کې چې دا ډاکومنت پراپرټیز په اړه معلومات لیکلي کاندې لري یا دا غوسمه فایل کې چې ته کمنټ استعمال شوه کنه د استعمال شوه وګوره ځلته راځم یو بل ځک دلته یو کمنټ لیکم رائټ کلیک مې کو دلته مې انسرټ کمنټ کمنټ مې انسرټ کړ ضرورت مې چې کمنټ کې موږ کده څه اېز دی اډرس د کرنت اډرس د کرنت اډرس اف امپلایز هیر امپلایي څه شوم د لیکو او دا کمنټ مې څه کړو ا هید میک نشته کنه اوست غواړی د کی وګورې چې چا کومینټ استعمال کړی کنده چا پراپرټیز معلومات ورکړي کنده ورکړي راوښ체 تا انفوتو براشي انفو دا زیر سیف کومه راغلم چې د فایل ته انفوتو ترغلم بدل ترغلم انسپیکټ دا کومینټ باندې کلیک کړ خپصه غواړې چې معلوم کو ته تموږه ضرورت هم ضرور نور یو څه معلوماته صرف ماته دا معلوم کچې دی دا کومینټ یو وربو کې وبښي دا کومینټ نه دې وربو کې اا چا کمنٹ استعمال کړی دې کنده استعمال کړی سېښوا کمنٹ اس د نور سنټول څخه کوم ختموم نو وګوره انسپیکټ مې کلک ماته سوي بالکل د فالوینګ آئټم ور فاوند کمنٹ په دې کې استدای سېښوا ګوره کغوړه چې کمنٹ ختم کې ریموو باندې کلک کړ ګوره اول آئټمز ور سکسسفلی ریموود ګوره اوس مې ری انسپیکټ کلک کومېش تا کنيشت ورته مهمه کمنٹ نو آئټم ور فاند کمنټ نشته اوس که زه دی فایل تلارشم کمنټ څه شو دی نه ختم شو باندې مطلب دا غاسته اوس که چیر زلارشم انفوتو بیا دل تلارشم او بیا دل تلغ لم پریم کلیک کوم دا سلماته څه چلوکا دا سلماته کمنټ مخه سیلف ڈاکومنٹ پراپرټیز وخه انسپیکټ بکلیک بالکل دا معلومات شته د ایستاپ دی فایل کې ټول ریموو کوم ختم شو کنه ری انسپیکټ کوم دوباره اوس وګوره دا معلومات شته نشته وینشت نو no ڈاکومنٹ پراپرټیز پرسنل انفورمیشن واز فاوند اوسنګتا معلومات کیږي کوم چې فایل تراشم انففو تراغلم اغ معلومات څه شول د ټایټل څه شو اغه اټر نیم څه شو محمد اسلام چې دلته ختم شو کنو بل بعض کسان دې څی کار کوي داشیټ دې کنه ډېر مهم شیټ دې مثلا لیکمه د ټنو ورکوم ایمپلایس سېلري ریپورت مې ټنو ورکوم بل دې بل شیټم جوړو ما څه یې څه د کی ما هم د سیو سات عادي لیکلو کو وس په دې خطر شي دا شی ډیر مهم دی مهم دی کنو دی مهم دا باز غسان سره کی هایډ کوي څنګه هایډ کوي په دې رائټ کلک کوي ملته هایډ باندې کلک کوي اګه شیټ وسو ورښو نو یو څو چې راځي دلته ګوري اندمه معلومات ته معلوماتي اګه معلومات ته نه معلوماتي نو اوس کچیر ته واړه چې دا د کی معلوم کړي چې دا کوم شیټ هایډ شوی دی کنه در شوی یو خدای طریقه چرل ترشه فارمت ته چراغله اونته ګوره ویزیبليټي ترشه height an height da shota way height utaway che an height sheet je an height sheet je pad click ma ta yow sheet delta height da, okay, da, da -right ko ko an height ke ko click aga shub bbala tareeqe da seda pad right click ko laan ba me height ko che file ta taray she chitra she file taray she info taray she check for she? she da ras inspect da comment taray she da to khatam ka ort da ke ma ta o khay che kam sheet hashtag nishta height number sheet ta pad click ka nishta de ګورلاند لیکري انسپیکټ دا ورک بوک فور هایڈن ورک شیټس زما دا ورک بوکو ګورچ دی کې کوم هایڈن شیټ تا كنښته انسپیکټ کلک ماته شوی بالکل شته اے نمبر اف هایڈن ورک شیټ فاونډ 1 یو شیټ دې کې شته واغسړی هایډي کریموف کا یو خاخدې او کبي تر اوستل غوړي بیرشه سوشل وک دیس دا دیس تر غلې های تر غلې انا های شیټ بن کلک اوک کلک او دا سیف کا وسره بیا ورته ورته تاسو وګورئ چې کوم شیت په دې کې ان هایډ شته کنيشتلې هایډ شته کنيشتلې که هایډ انتخاب شوی کنه انسپیکټ کلیک نو هایډ ان ورک شیت فاوند نو دا دا کار کوي موږ ته معلومات راکې جسته په دې وربو کې څه معلومات شته پراپرټیز را نشته کومینټ شته نشته ستاسو د کومینټ سره انسپیکټ کوي ار جی بی کوي اته بل دا غنلاندې موږ سره چیرې چې کی اکسیسیبليټي ده اکسیسیبليټي زیاتک اسان زمونګه مرګری دوستاني همکاران دسی چې یاده سترګونه ضعیف وي یو فایل رسې نه ښکاری یو فایل سیلوستل نشي یا بعضی شریې دغره مشکلات لري ته سوچ یو فایل دسی وازي نه کې تشرین نه کې غپې نه وي نو, نو کچې ته غواړی چې اکسل پروګرام ته مثلا یو راپور جوړ یو ټیبل دی جوړ کو غواړي چې اکسل پروګرام دا چک کی دینه مخ کې شتله چا سره شریک کې ضرور دي کی څه مشکلات شته کنه بعض کسان ته یا فونټی مشکل <سؤال> لري یا رنگی مشکل <سؤال> لري یا کومبل مشکلی پږي هغه پرموږ چې استعمالو چې اکسیسیبليټی استعمالاندل نو زو سشل کومه وګور چې کچې ډېره زړه د شیګ مخ لاس کړ کنه ضروري دي کی وګورې څه مشکل شته کنه چې اکسیبليټی مشکل لري کنه لري راغلم وګهئ دلته راغلم چې اکسیبليټی مې کلیک کومه ته سوي څه مشکلې د استاپری شت کې څه مشکل لري دوه مشکل یاو دغه ګور وې دیفالت شیت نیم پرې کلیک هې وای او ستاسو وربوکی مشکل لا دی چې دلته دی دا د ډیفالت شیت نیم نه دی دا تاسو سبب دی په دې نه دا باید بدل کې معلومات چې په کلیک له شیت نیم نه دی ورکړل شي دا چی شي زه پرې باندې ډابل کلیک کوم نو تم د نوم دی ډیټا نو مرطور کړه نو چې کل انټر کم ګور هغه اول مشکل به شي ها هي څه شوو مشکل حتی مشو بل ماته سوې بل مشکل هم شته چې تاسو ته یعنې څه مشکل دی وای ګورې دا ټیبل دنه دایدا لا ټیبل شیدې ټیبل 1 ایمپلایي سلری ریپورت شیدې دا دا شیت شیدې دا چې دی هارد ټو ریډ ټیکست کنټراست دې مشکله باندې خلګ لستلې شي ان د لاستوریک لیکزره مشکله نو س کوم دا ډیزاین ميزن ټول ختم کړئ دا موږ سلیکټ کوم راغلم چې ته هم تر هغه له ما او دلته می صورت وایلي کلیئر اول فارمټ نو ته وایلي فارمټ ختم شو تنه لیکل پات شو کنه نو سوي no accessibility issue found د هیڅ مشکل نشته people with disabilities should not have difficulty ya difficulties reading this workbook نو کوم کسان چې څه دیسیبلیټی لري یا سترګې ضعیفه یا کوم بل مشکل لري کنه نو غیظ د دې پلسټل کې څه مشکل نه لري نو تدې کمانډ اساسې وظیفه دا و چې ستا ورک بوک ستا شیټو ګورې چې د کوم څه مشکل نه دی د لستل لحه ساته بوه چ خبرماله اغه لنډي بل فال د معلوماتو سیف کوم تغیرات نشي لوسی بل کمانډ چې دغه لنډي مونږ سره وګورل لیکلي دي چیل کړی دي چی کمپټیبیلیټي چی کمپټیبیلیټي څنګه کوي ګور خلکله د سکیګي د ټیبل لیکل ما جوړ کړی کنه صحیح ده د تاسو یو ډیزاین ورکوم از چې د اف سیستمه لوم کوم ورجن دي سیستمه لوم دوه ځرا یو ورجن دي چی شه دي دوه ورجن فایل ترازم دلته زما کاون باندې کلک کوم زما افس کمي دي 2021 دا فایل چې دی ما جوړ کړی د لپاره چې ز خپل لاين مینیجر ته خپل کارمن ته خپل مودیو ته یو سپروایزر ته ورکوم شي دا ته و ګورم څه مشکل خو پګی نه اغه سپروایزر زما چې دی ازما مرچ دی ازما مدیر چې دی دا کور کې دا کمپیوټر کې ګوري کې دی شي دا په کمپیوټر کې 2011 صافي سوسی 2011 صافي سوسی نو دینه مخ کې چې دا غسر شریک کې دا یو ري کمپیوټر باندې کچورو دا فایل التا کچې راکه سو غوري څه مشکلات سره مخامر کم کم شان په کې التا کاري هغه تک کم کم شان په کې نه کاري نه کاري ان کوم ډیزاین نو دشي اغه کمپیوټر سره کمپټیبل دی دغه افیس پروګرامونو سره او کوم دي نه دی ګوره اوس که ساده داغه کوم ساده ملي کې لیکه نه رازم سکومه فایل تراغلمه انفو تراغلمه دیس تراغلمه چې کمپټیبیلیټی نو ماته سوي نو کمپټیبیلیټی ایشو اور فاوند دیکي د کمپټیبیلیټی کم ایشو مشکل پیدا نشي ان دا فایل الټو کمپټیبل دی کار کوي خلاصيږي په هر رقم حافظ کې چې خلاص کړه د دې چې وته سکے تبه حافظ پروګرامونو په کې مشخص کړي چې مثلا ګورل طریقې لیدي اف د ورک بوک از سیف ان ان ایرلي ایرلیئر فایل فارمټ اور اوپن اٹ ان ان ایرلي ورجن اف مایکروسافټ اکسل د لستد فیچر ول نات بی اویلیبل اګه لیست فیوچر کومیو دی چیر نشته پکې مشکل نشته دی نو ځکه کوم اوسبکه تغیرات ورنوم سره کوم تغیرات ورنوم دائم سلیکو دلته راغلم لوکس خونې ټیبل ډیزاین متورکه دائم انتخاب کو صحیح شو دائم انتخاب کوته مطلب دا وغه اوس اوس د سیف کې کنټرول اسب کلیکو اوس ورته وایم چې دا ډیزاین متورکه ته اوس وګوروسه مشکل نشته پکې کنه الته کار کې نور ورجنون د مایکروسافټ اکسل کې کنه لاسو ډیر لاسو شپارس کې فایل ترازم فایل ته شراحلم انفوت ترازم دلته راغلم پدېم کلیکو پدې مکلی ګوره هو هو دونه هیڅ ګټه کوي ګوره ته په اول ډول تاسو کوم ورژن به انتخابوي او ستول انتخاب شېبې دي زوړتم مدیر ما پښتنو کړ چې یاره مدیر صاحب ستاسو کمپیوټر کې کوم ورژن د اکسل تل تستمل کوه ځکه خود وزره وایي استعمالو ما خا نو در نو به یې تستکم دا به مستکم دا به مستکم دا به مستکم دا به مستکم او دا به مستکم او دا به مستکم وایي 2000 کې څه مشکل نشته دی ګو کوم مشکل شته او کچی رسد 2000 ولر کما او درې واخلم وای بالکل مشکل شته که دا زما د مدیر یا زما د رئیس په کمپیوټر کې 203 افیس انستالي نه هله تا ودا مشکلات ګور کم مشکلات وي ا ټیبل سټایل از اپلایډ تو ا ټیبل ان دیس ور بوک کم ټیبل سټایل تا په دغه ور بوک خپل ټیبل ته ورکړي د ټیبل سټایل فارمټینګ خنارت وی دسپلےډ ان ایرلي ورژن اف اکسل دغه ال تکار نکي لو کې یا نه ماته کي امپلای سلري دا سلري مره اشته بشوي ريپورت دغه کوم هغه چې تا جوړ کړه امپلای سلري ريپورت په نوم ونورشي چي دی دغه چې کومه تا ډیزاین ورکړل دا ټیبل دا په 2003 افس کې اكسل پرګرام کرن کي او کچې ضرورت هغه انتخاب مغه ماته ویل شنه زما سره 2014 ايت مشکل نشته مطلب دا غاست نو کچې راه حل نو به تاسو کې د لیکل وټول سلکه دا ساده کې فورمیٹ به تې ختم کې اوس په څه مشکل نه یم از فایل تا هیڅ مشکل نه نشته مطلب دوا غستو بل دغه نه لاندې چې مونږ سره بل کمانډ دی دا بل ورسته پریدو صحیح شوه دا دوا بل ورسته له خير سره بلې باندې بکارو کو ان شاء الله نو کم دوستان چې زما درس پیټو کې ګوري کچرتا سره کم سوالي کول شي د دې ویډیو لاندې کومنټ په بحث کې خپل نظر ما سره شریک کړئ او یاده ورسب د طریق نامه اخپل سوال ما شریکي اخپل مشکل ما شریکي